اسانه خبره ده اسه د جنت د دروازې نوم دی. زما محترمو نبی پاک علیه الصلاة والسلام په زمانه کې به صحابه کرامو د جناب نبی کریم صلی الله علیه و علیه وسلم نه په قاعدګۍ سره د نوم تپوس کو د خپل اولاد نوم به د نبی پاک علیه السلام په خوخه باندې ښودو. او که چا به نبی پاک علیه الصلاة والسلام په خوخه باندې نوم کې نه ښودو په خپله خوخه به یې کېښودو نو که چرته به ټیک و معنه به یې درسته وه. نبی علیه السلام چې به واورېده نو خوشحاله به شو چې واورېده به دعا به یې ورته وکړه چې وبه یې لیده دعا به یې ورته وکړه. خو چې کله داسې نوم به راغی چې هغه به معنه ټیک نه وه هغه به د هغې سره برابرې نه خوړو نبی پاک علیه الصلاة والسلام به د هغه نوم بدل کړو. یا به وفرمایې دا نوم ټیک نه دی. نو د خپل اولاد دپاره به صحابه کرامو خشته و مزیدار نوم ښودو او دریم کرت باندې به د ماشوم پاک دپاره د عقیقې انتظام کو. د الک دپاره دوه چیلی چیلیو او د جینۍ دپاره به یو چیلی چیلیو. دا به په خوشحالۍ کې حدیث مبارک کې راځي الله پاک چې دغه کمې بیماری دی ماشوم ته متوجه کیږي د دې صدقې د دې خیرات د دې ثواب په برکت باندې الله تبارک و تعالی د دقې ماشوم پاک بچی د سر نه دا بیماری دا آفتونه دا پریشانی دا مصیبتونه دا خدای تعالی د دې عقیقې په برکت باندې لرکی. تاسو ګورئ نه زمون اکثر و بیشتر د مخکې نه دا تجربه را روانه ده او د مخکې نه اراده وي چې په دیشکي کې به روجې پخو. نو الله پاک مخکې نه ستاسو نیت کتلی وي. نو هغه ورځ راته یو ملګری میلو شو وایي دا لور راته ډېره ګرانه پرېوته. ما یې ولې وایي چې پیدا کېده نو 50,000 روپیو لګېدی او اوس یا د ډاکټر خرچه لا بیله روانه ده او وایي د پوډرو دا پی ورله بیل راوړمه نو دا خو ماته داسې په لکونو کې ښکاري چې پرېوتو کې ده. نو ما ورته ووی چې بچی خو اسې م خواږه وي خو خیال مې داسې دی چې تا چرته په دې مخکینو بچو باندې م عقیقه نه ده کړې او په دې راروانو باندې م د اراده نشته. نو هغه پوه شو وایي یاره مولوي صاحب ما یې ګوره داسې چل دی چې الله پاک کومه لاره ښودلې ده هغه لاره به درسته وي ځکه یې ستا لپاره خوښه کړې ده. نبی پاک علیه السلام چې کومه طریقه ښودلې ده هغه طریقه به زما ستا د فایدې وي ځکه به یې په ګوته کړې وي. صحابه کرامو چې کوم کار کړی دی هغه به د دین دپاره رڼا وي په دې وجه به زما ستا پکې فایده او خیر وي په دې وجه به صحابه کرامو خپل کړي وي. تابعینو چې کړې ده ته به تابعینو چې کړې ده پوهشه چې دا کار د نیکیو پوهشه چې دا کار د ښېګړې وو پوهشه چې دا کار د ثواب وو پوهشه چې دا کار د جزا وو پوهشه چې دا کار د جنت وو پوهشه چې په دې باندې الله پاک رضا کېده په دې وجه باندې دغه بزرګانو کړې ده د دین عیسه ګرځېدلې ده د سنت طریقه ګرځېدلې ده. لهذا کوم مؤمن مسلمان چې د سنت طریقې ته خپې اوبو ته کي یا ورته په تندي باندې کرخه راولي یا یې په زړه باندې ساډوبې راشي نو یاد ساتل پکار دی چې ټیک د په دغه وخت کې در سنت دا طریقه سرته ونه رسوله لیکن د دې نه رسولو په وجه باندې چې ده ته کوم سختۍ مخې ته کیږي ده ته کوم پریشانۍ مخې ته کیږي یا د کوم تکالیفو سره دې مخ کیږي نو ګورې بیا د هغې دپاره ده سره څه علاج نه وي او تکلیفونه پریشانۍ وي.